د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام زوالید تخرات بس د امریکا د ملي امنیت په خوانه مشاور مګماستر د ټرمپ په افغان پالیسۍ سخت انتقاد کړی دی د عسکرو د ایستل چې دي دا وایي چې هغه په زرهاو امریکایان چې دلته وژل شوي دي د هغې د وینو ضایع کول دي ډېره جالبه خبره کوي وایي چې ټرمپ د افغان حکومت په ضد د طالبانو سره یو ځای شوی دی بیا ټرمپ هم دا خبره کوي چې طالبان ډېر هوښیار او ځیرک او کلک خلک دي خو د جنګ نه ستړي شوي دي او دغه د سولې معامله چې ده دا ښه روانه ده سولې معامله ښه روانه ده او که ښه نه ده روانه هغه خو بیل بحث دی لیکن د مکماستر خبرې باندې نن بحث کوو چې آیا دا یوازې د یو شخص خبره ده او که نه یو فکر خصوصا د نظامي طبقې فکر همدغسې دی په امریکا کې سرد وخت نه دا امریکایي عسکرو د ایستلو سره مخالفت موجود و خصوصا جنرالانو کې په دغه ورځ چې بین الافغاني مذاکرات شروع کېدل د امریکا د لوی درستیز راتګ دغلته همدغسې مختلف فکر دي چې دغه سوال پیدا کوي نو په همدې باندې بحث کوو چې د دغه خبرو مفهوم او اغیز څه دی که دا خصوصا د دفاع وزارت فکر همدغسې وي نو ټرمپ څه چې غواړي فیصله څه چې وایي چې موږ ټول عسکرو باسو داسې به وشي او که نه په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي ښاغلی فضل رحمان اوریا لیکوال او ژورنالیست همدارنګه موږ سره بل ملګری دی ښاغلی عارف کیانی د خلکو د محور ګوند ویان ستړي مشئ په خیر راغلی اوریا صاحب څنګه ارزوئ تاسو د مکماستر دا خبرې دا یوازې د یو کس خبرې دي په ترتیب د امریکا د ملي امنیت پخوانی مشاور دی او دا خو ډېره جالبه خبره ده چې وایي ټرمپ د افغان حکومت په ضد د طالبانو سره یو ځای شوی دا څه وایي دا مننه لومړی تاسو ته جناب کیانی صاحب ته او درنو لیدونکو ته مو سلامونه وړاندې کوم د مکماستر خبرې کوي په څو برخو باندې وویشو لومړنۍ برخه دا ده چې وای چې ټرمپ او خلیلزاد د حکومت د کابل د حکومت په ضد دسیسه جوړه کړې ده او له طالبانو سره یو ځای شوي دي او وروسته بیا ټرمپ هم وای چې موږ له طالبانو سره تعامل کړی ده او طالبان زیرکه هوښیار قوي او ځواکمن خلک دي او موږ ورسره ښه روان یو هغه جمله په مثبت ډول باندې بیان کړې ده او ده دا جمله په منفي ډول باندې بیان کړې ده د دواړو موخه یوه ده ترامپ د سیسه جوړه کړې د کابل د حکومت په وړاندې د کابل حکومت چې ډېر کوچنی ضعیفه او ناتوانه ده نسبت وه ټرمپ ته او د وخت چې ټرمپ غواړي د کابل حکومت د سیسه جوړه کړي دا سقوط کوي یعنی ترامپ غواړي چې د کابل حکومت سره د تل لپاره خدای پاماني وکړي د مایک ماشتر د خبرې پر بنسټ باندې دلته د ټرمپ پالیسي د ټرمپ څه چې کول غواړي هغه د کابل د حکومت په محور دی یعنی د ده په ضدیت خبره ده او که د افغانستان د عسکرو د خروج خبره اصلي خبره په کې څه ده دویم برخه ده چې زه یې ورته یوه برخه درته وایم یوه برخه بېرته راځم خیر ترامپ ته که اجازه راکړي ترامپ وایي چې طالبان زیرکه ویخیار قاطع او قوي خلک دي او موږ دوی سره تعامل کوو دا څه معنی لري دا معنی لري چې شل کاله چې طالبانو دلته جنګ جګړې او جهاد کړی ده دا مشروعیت پیدا کوي بله معنی دا ده نو بیا ما خبره چې وایي چې کوم امریکایي عسکر چې دلته وژل شوي دي هغه ضایع شول بله مشروعیت پیدا کوي بل دغه حکومت چې کابل کې ده دا زیرک نه ده دا قوي نه ده دا ځواکمن نه ده دا قاطع نه ده دا نسی کولای قاطع تصامیم ونیسي او دوی سره موږ تعامل نسو کولای دوی سره ښه نسو کولای چې ښه په لاره باندې مخکې ولاړ سو او بله معنی دا ده چې وروسته له دې موږ له طالبانو سره تعامل کړی او په راتلونکي افغانستان کې به طالبان حاکمیت ولري او په بهرني سیاست کې به موږ ورسره تعامل لرو دا د ترامپ خبرې دي همدغه خبرې مایک ماشتر په بل ترتیب سره بیانوي چې ترامپ دسیسه جوړه کړې ده دسیسه د چا لپاره د کابل د حکومت د سقوط لپاره
او زمونږ شل کلنې قربانۍ په پام کې نه نیسي. نو د ترامپ د تفکر پر بنسټ باندې دا شل کلنې قربانۍ چې دوی ورکړي دي دا ساده لوحانه وي او دا بېجایه قربانۍ وي. بل ځای کې ماسټر وایي چې موږ باید په یو اطمینانی ډول سره د افغانستان ملي ځواکونه تمویل کړو او حکومت سره باید مرسته وکړو. نور دا وخت تیر شوی ده. امریکا نور نه غواړي چې دغه پوځونه تمویل کړي، دې پوځونو سره مرسته وکوي، دا حکومت په پښو باندې ودروي. او راځو تفکر ته، په امریکا کې وسلوال ځواکونه معمولا د سیاست او رئیس جمهور لخوا څخه رهبري کیږي او مدیریت کیږي، او له دغه چوکاټ څخه وسلوال ځواکونه بهر نسی وتلی. اما دا شونی ده چې انفرادي فکرونه او په سیاسي ځینې حلقو کې به فکرونه شتون ولري چې په افغانستان کې په یو ډول نه یو ډول د جنګ د طرفداران وي، چې جنګ باید اوږد سي او همدغه حالات په یو ډول نه یو ډول باندې وساتل سي. مګر حاکم نظر، حاکم تفکر، حاکمه پالیسي دا ده چې امریکا او طالبانو په خپل مابین کې سره هوکړه کړې دي او هوکړې پر بنسټ باندې راتلونکی افغانستان جوړوي او په راتلونکي افغانستان کې اوسنی حکومت شتون نه لري. درست، یعنی په یو ترتیب د مکماستر خبره د ټرمپ په اړه درسته ده، لیکن دا چې د کمې زاویې نه ورته کتل کېږي الفاظي تبخو صحیح، لیکن ټرمپ هم کله داسې خبرې کوي چې د هغې معنا همدا ده چې د افغانستان نه مطلق وتل نه غواړي. نو بیا خو بس همدغه ده چې دغه سولې په نوم چې څه روان دي دا څه روان دي رښتیا سوله ده که نه؟ په درسته خبرې کوو، ځکه ټرمپ وایي چې رزمنګ پسرلي پورې موږ غواړو چې د 4000 نه هم خپل شمېره کمه کړو د عسکرو. دا نه وایي چې موږ ټول عسکر وباسو، نو که ټول عسکر نه وځي دا به څه رقم حالت وي. جناب کیانی صاحب، اگر یې سوال یو قسم مطرح کنیم که منافع ملی امریکا، امریکایی که یک ابرقدرت است، امریکایی که چار رقابت های شدید در منطقه است، منطقه که چار تحولات بعد از صفگیری های جدیدی که در شرق میانه وجود داره، بر برسیان شناختن اسرائیل از یک جانب و ایران دشمنی از جانب دیگه، در یک چنین شرایط یک چین، روسیه و شرق میانه و وضعیت که در شرق میانه است، منافع ملی امریکا چی را ایجاب میکنه؟ خروج از افغانستان و یا همچنان باقی ماندن در افغانستان؟ به نام به یاد خداوند، سلام بر شما جناب اوریاس و بینندگان عزیز تلویزیون کابل نیوز. ببینین، امریکا من حیث یک فراابر قدرت از یک طرف، از جانب دیگر من حیث عضو دائمی شورای امنیت سازمان ملل متحد و از جانب سومی در بود اقتصادی کشوری که جی دی پیش حدود 18 تریلیون دلار است و امروز به جهان گپ اول میزنه، به هیچ وجه رهایی منطقه هم در بود اقتصادی، هم در بود سیاسی و هم در بود امنیتی با توجه به منافع گسترده‌ای که در منطقه داره به نفعش نیست. ولی دو فکر در امریکا حاکم است که این دو فکر زمان معنا و مفهوم پیدا میکنه که ما در آستانه تحولات سیاسی از آدرس انتقال قدرت باشیم در گراف عمودی که اون انتخابات است. معمولا در طول تاریخ بعد از 1918 که امریکا در یک انزوای استراتژیک میره تا 1939 دیگه هیچگاه امریکا انزوا و جمع کردن دسترخان خود از کشورهای اروپایی و خاورمیانه و بعضی از کشورهای آسیایی به نفع خود تعریف نکرده، به خاطر از اینکه بتونه منافع خود در منطقه و فراتر از منطقه تعریف کنه و اون را تضمین کنه، سعی کرده موازنه قدرت بین بازیگران منطقه منطقوی ایجاد کنه. بگونی نمونه، شما اگر که حالا متاسفانه من به دلیل این مثال میدم که امریکا به قضایای صلح و جنگ افغانستان از عینک نهادهای امنیتی جنوب آسیا میبینه، در جنوب آسیا دو قدرت است، همواره یک نمانده که موازنه در جنوب آسیا بین دو قدرت منطقوی در جنوب آسیا برهم بخوره که دو قدرت اتمی است، پاکستان و هند. اگر به گونه نمونه پاکستان را در بود اقتصادی به یک شکل
گاهی با آدرس حمایت از افراطیون، گاهی به نام مبارزه با افراطیون کمک کرده، کمک مالی کرده. آنان ما دیدیم رفت ریاکتورهای اتمی هند را بازسازی کرده. اگر دیدیم که مثلا به هندی کار کرده، آنان دیدیم که طیارات F-16 را به پاکستان فروخته. اگر دیدیم که باز موازنه بر هم خورده، باز رفته در بود اقتصادی یک سفری داشت و در بود اقتصادی بعض قراردادها را با هندوستان انجام دادن. به همین ترتیب در خاورمیانه هم به یک شکلی موازنه همین شب و روزا بین قطر و بین عربستان سعودی و امارات، که ظاهرا عربستان سعودی و امارات مخالف قطر هستند، چون در خاورمیانه و اگر در حوزه خلیج فارس یک رقابت در بود عربی بودن وجود داره بین در دنیای عربی وجود بین قطر. قطری ها میگه ما باید قائم به عبارت دیگر پرچمدار جهان اسلام باشیم چون ما گاز داریم. عربا میگن خانه خدا به سعودی است، ما باید پرچمدار باشیم و ما روزانه بین 9 تا 11 میلیون بشکه نفت تولید داریم، اقتصاد بسیار خوب داریم و رابطه ما با قدرت های بزرگ خیلی خوب است. همیشه رقابت ها بوده، ولی امریکا سعی کرده به یک شکلی موازنه بر هم نخوره. اومد به یک از یک طریق عربا رو کمک کرده که ما مثلا ایرانی‌ها رو سرکوب میکنیم و تحریمات جدید بالای ایران وضع میکنیم، از جانب دیگر اومده میزبانی گفتگوهای صلح رو در قطر حمایت میکنه، در حالی که امارات متحده عربی هم علاقمند بود که میزبانی باشه، آلمان ها هم علاقمند بودن، اندونزی و مالزی هم علاقمند بودن. به هر حال تصورم این است که حضور امریکا در منطقه به مساوی حضور در افغانستان به مساوی حضور در منطقه است، هرچند که این حضور نمادین است. امریکا در امترین کشورهای جهان این 5,000 تا 10,000 سرباز به آدرس تأمین تأسیسات دیپلماتیک خود داره و این امر در خاورمیانه مثلا در عربستان بالای 58,000 سرباز داره، در ژاپن به این کمیت 60,000 داره، در کره جنوبی به این ترتیب سرباز داره و شما در این خاور حوزه خلیج فارس که بسیار کوچک است به اندازه پشم نخونیم، از یک طرف قطر پایگاه داره، یک قسمت در بحرین داره، یک قسمت در کویت داره، یک قسمت در اردن داره، یک قسمت در عمان داره. به همین ترتیب در خاور آسیای حوزه قفقاز ببخشن حوزه خلیج فارس که بسیار خرد است، همزمان چند پایگاه داره که این پایگاه به شکل از اشکال منافی آمریکا رو پوشش میده، هم پوشش اقتصادی هم پوشش امنیتی. از این منظر اگر ما ببینیم حضور امریکا در افغانستان برای امریکایی‌ها بسیار مهم است. این تحرکاتی که شما می‌بینید، تحرکات سوری که مصرف انتخاباتی داره، تحرکات استراتژیک نیست، به خاطر که ما بودن یعنی در حقیقت ترامپ خواهان خروج مطلق از افغانستان نیست، این به نفع امریکا در کل نیست. آقای ترامپ می‌خواد یک سلسله تحرکات سوری و شکلی داشته باشه که بتونه حداقل در این شب و روزا به شدت افکار عامه همسانسازی کنه، شدت افکار عامه در امریکا به دلیل نزدیک بودن به انتخابات. از یک طرف شما میبینیم به رسم شناختن اسرائیل توسط بعضی از کشورهای عربی و حالا فشار وارد کرده که بعضی از کشورهای دیگه عربی همچنان اسرائیل به رسمیت بشناسن، که این شما میدانید که این سرت تاثیرات خیلی بزرگی در افکار عامه امریکا داشت این تحرکات. از جانب دیگر یک دستاورد که شروع آغاز گفتگوهای بین الافغانی بین طالبان و بین امریکا بین حکومت افغانستان، این یک دستاورد دیگه است. و از اینکه بعد از تفاهم‌نامه‌ای که بین امریکا و طالبان در دوحه انعقاد شد و تاکنون یک سرباز امریکایی کشته نشده و آقای خلیل‌زاده با افتخار بیان میکنه که شکر خدا یک نفر ما کشته نشده، این یک دستاورد دیگه است. باور ما است که دو دیدگاه در امریکا همین شب و روز، هرچند که 4 دیدگاه کلی وجود داره که یک دیدگاه مربوط به سیاسی است، یک دیدگاه مربوط از جمله کسایی که مگمستر بیان کرده، ولی دو دیدگاه کامل که یک دیدگاه تقریبا دیدگاه سوری است و یک دیدگاه استراتژیک است، دیدگاه مائوی است. وزارت خارجه امریکا که آقای پامپیوس و آقای خلیل‌زاده است تلاش میکنند به یک شکل برای انتخابات آقای ترامپ یک مصرف انتخاباتی پیدا کنند. ولی بعد از انتخابات بس ما است و نظامیان تلاششون است که برنامه‌ای بی به خاطر بعد از انتخابات دارند، یعنی تلاش میکنند در این شب و روزها وقت کوشش در اتاق گفتگو که حداقل ما از فاز برخوردهای انتخاباتی در باب مصالحه و گفتگو نجات پیدا کنیم. تا حد طالبان هم دنبال رو همین طولانی
بنی ساختن روند گفتگو هاستن که هم از یک طرف این کار را دکتر سپه اشرف غنی هم میکنه، آقای اشرف غنی هم بی‌نهایت تلاش میکنه، ولی با نگاه متفاوت تر. آقای اشرف غنی تصورش ایست که امریکایی ها اگر از بعد از انتخابات امریکایی خسته میشن و این خستگی موجب میشه که گفتمان افصال افغانستان از متن در حاشیه بره، باز من میتونم 5 سال خدا بالای سرای بدون جان و جانهای بدون رو، من میتونم بالای این کشور در یک کشور ارواگونه حاکم شوم و به هر قیمتی که تمام بشه مشکلی نیست، ولی ما و تیم مفسد و تیم فاسدی که فسادشون شما دیدیم از سیگر تا رسانه‌های داخل افغانستان انعکاس دادن. چیزی که با آقای غنی و تیمشان مهم است بقای رقابت‌بار در قدرت به هر قیمتی که تمام میشه، این چون قیمت زیر مردم افغانستان میپردازن نه آقای غنی. و طالبان، تصور طالبان این است که اگر این روند طولانی شه و برخورد انتخاباتی امریکا به برخورد استراتژیک مبدل شه، حکومت جدید در امریکا بیایه، امریکایی‌ها خسته میشن از گفتگو و گفتگوهای افغانستان از متن در حاشیه قرار میگیره، حکومت کابل هم توأم با فساد، با تقلب، با دروغ، با نیرنگ آغشته شده، رابطه بین حکومت کابل و شهروندان زیاد شده، ما به اندک تحرک و تلاش میتونیم حکومت کابل سقوط بدیم و آقای غنی خالص صلاح کنیم. طالبان به این نیت هستن، آقای غنی به این نیت. یک مخرج مشترک تصادفی به خاطر دوام جنگ متاسفانه ما در اتاقای گفتگو میبینیم که هر کدامشان تفاصیل خود دارند، انطباع و برداشت خود دارند. درست. پس سریع صحبت میکنیم که اگر منافع امریکایی را ایجاب میکنند که در افغانستان بمانند، ماندن در این شرایط و ادامه حکومت غنی به چی مان است؟ آیا این ممکن است و یا نه؟ کدام تحول دیگه ممکن است؟ به چه شکل این حضور امریکا ادامه خواهد داشت؟ لیکن اوریا صاحب وست چیز روان دی، حتی ترامپ هم چیز کهی تر یه واحد پوری زن خلق فکر که چه ترامپ هم در مطلق وطلو طرفدار نده، دا چې وای موږ عسکر کوم او څلور زرونه دا خبره نه کوي چې موږ ټول عسکر وباسو، غیر د دینه په هغه توافقنامه کې چې د طالبانو سره کړی، په هغه زمایمو کې چې د هغه نشر شوي، په غربي رسنیو کې نشر شوي دي هغه زمایم، په هغه کې یوه خبره یادی، هغه دا ده چې امریکا او طالبان به مشترکن د داعش او ترورستانو په وړاندې جګړه کوي. نو دا مشترکه جګړه خو حضور غواړي دلته، یعنی په ترتیب باندې طالبان هم نه ده منلی چې دا حضور به ادامه لري. ځواک صاحب ښه سوال ده، مګر زه غواړم لومړی عرض کوم چې په منځني ختیځ کې یا شمال شرق د آسیا کې چې د امریکا نظامي اډې دي هغه له افغانستان سره تفاوت لري د بلګې په ډول باندې. جنوبي کوریا کې هلته نظامي اډه لري، مګر له جنوبي کوریا پیسې اخلي، خپل خدمات په کوریا باندې خرڅوي، او اوس د پیسې اخیستلم ترامپ دوه چنده او درې چنده په باندې زیات کړله. جاپان کې نظامی اډې لري، له جاپانیانو پیسې اخلي، عربستان سعود نه پیسې اخلي، قطر نه پیسې اخلي، عمان نه پیسې اخلي، بحرین نه پیسې اخلي، تنها له عراق او سوریه کې چې څو سو عسکر لري دغه دوه هیوادونه تر اوسه پورې امریکا پیسې نه اخلي. نو پر دې بنسټ باندې آلته په لومړی درجه کې د دغه هیوادونو لپاره یا دغه هیوادونه دغه نظامی اډې د ځان لپاره حیاتی ګڼي، او په بدل کې امریکانو ته پیسې ورکوي، خو پریمانه پیسې ورکوي. او پیسې ورکوي که پیسې اخلي، اساسي خبره دا ده چې امریکا دلته حضور ته ضرورت لري. ما ته اجازه راکړه، دا حضور دوه خصلت لري. یو خصلت دا ده چې امریکا پیسې اخلي، او د دغه هیوادونو کورنۍ ضرورت ده، او دا هیوادونه خپل کورنۍ ضرورت ګڼي، او د خپل کورنۍ ضرورت په د رفع کولو په خاطر باندې د امریکایانو اډې د پیسو په مقابل کې اخلي. زیاته غي بس نه زو، ځکه امریکا ضرورتونه ایجابه يم، یعنی خو زیاته خبره کیږي اوس از افغانستان ته، افغانستان ته راځو کنه. په افغانستان کې د زمیا اډه، په عربستان کې، قطر کې، بحرین کې دا تفاوت لري، جاپان کې او کوری جنوبیا کې. امریکایانو غوښتل چې دلته په افغانستان کې پاتې سي، د همدې لپاره راغلي وه، یو سل 50,000 ځواکونو پورې ورسېدله، او غوښتل چې طالبان فقط په څو ورځو کې باید نابوده کړي. اوباما خو همدغه شعار وه. رښتیا یې غوښتل؟ رښتیا غوښتل. پاکستان باندې ولې فشار نه راوسته؟ خو که غوښتلې پاکستان ته میلیونونه ډالر ورکول، هغه پاکستان چې طالبانو سره مرسته کوله، نو
غالب فکر خدا ده چې امریکا او پاکستان مشترکاً طالبانو جګړې ته ادامه ورکړي او حتی ترامپ د خپل د جنوبی آسیا نظامی پالیسی چې نشر کړله په هغه کې د طالبانو نابودی دلته نغښتې او حتی د طالبانو په وړاندې د مور بام هم استعمال که چې دا باید نابود کړي او څو د پی دوه غوښتل چې په همدغه پالیسي پر بنسټ باندې پاکستان باندې یرغل وکوي مګر دوه اعلامیې د وزارت خارجه د چین باعث دې سولې چې نور امریکا جرات ونه کوي هغه ورته وویل چې پاکستان باندې نظامي تجاوز دا په چین باندې نظامي تجاوز ده نو دلته هو هغه چې ترامپ ورو ورو نظامي تجاوز نو چا ویلي دي چې په پاکستان دي وکړي امریکا امریکانو دا کار کوي اقتصادي کومک دی نه کوي میلیونونه ډالر دی نه ورکوي ورته حمایت دی نه کوي افپالس دی نه ورکوي بندیزونه پرې لګولی شي پاکستان کو غواړي مهار کړي امریکا ته خو ډېر اسانه ده پاکستان کې امریکا ډېر شدید استخباراتي نفوذ لري د پاکستان اکثره جنرالان په امریکا کې سرمایه گذاري کړې ده تقاعد چې شي غرب ته ځي پاکستاني جنرال نو پاکستان د امریکا د خبرو نه چیرته انکار کوي شي ما ته اجازه راکړه چې پاکستاني جنرال چې تقاوتي هغه لندن ته ځي او انګلستان کې ژوند کوي اکثرا ډېر لږ امریکا ته ځي او که وګورو چې پاکستان د انګلستان یو کاپي ده دی که هم غرب خواته ځي نو مطلب هېڅ شک نشته غرب خواته ځي او د پاکستان ټول شان هماغه لا تر اوسه پورې تر حقوقي سیستم پورې د انګلیس د سیستم پر بنیاد باندې ولاړ دي او تر اوسه پورې چې پاکستان ساتلی هغه او انګلیس او چین ساتلی ده اما بیرته افغانستان ته راځو چې امریکا بخصوص ترامپ اوباما غوښتل چې طالبان باید محو کړي او هغه وحشیانه بمباردمان جنګ پراخ نظامي عملیات چې موږ ولیدل بیخي وحشتناک او موږ خو په همدې هېواد کې ژوند کوو او بلاخره وینې سوی کولای او په منطقه کې د امریکا په وړاندې بلاکونه جوړ سول روسیا چین ایران نور هېوادونه دا خلک فکر کوي چې وینې وخذل وینې سوی کولای وینې یو څه دا فکر کوي دا خو تبلیغات نه تبلیغات ځکه ګوري دا خو ښکاره خبره ده چې پاکستان کې مراکز وی او هغه ته هیڅ نه وی او افغانستان کې جنگ کې نو دا خو معنی ده چې ته د منځوړل نه غواړي دا خپل کال نورم ادامه ورکول شي پاکستان ته هیڅ نه ویل کېدل پاکستان باندې هیڅ فشار نه و هیڅ غرض نه کېده او دلته جنگ خو بې فایده نه لرله نو دا خو واقعا د امریکا د جنگ یو امریکا نه غوښتل چې دا جنگ ختم شي کنه امریکا په ټول ځواک غوښتل چې طالبان باید نابود کړي او له مابین څخه یوسي تر یو سلو پنځوس زره نظامي ځواکونه دلته راوستل مګر وی نه سوی کولای وخت چې ونه سوی کولای د امریکا لپاره ابرومندانه کار هم داده چې باید له افغانستان څخه اوزي او د دوی لپاره بهترین کار ده و چې هلته له اسلامي امارات سره تعامل وکړي چې عملا یې وکاوه اما اوس بیرته تعامل څه دی بیرته راځم دغه تعامل د امریکا حضور ته دلته زمینه مساعده ای دغه منافع چې امریکا دلته ګوره په دې سیمه کې کوم منافع لري رقابتونه لري دغه ادامه ده کنه ورې دا تعامل دوه مخې لري او د طالبانو د شل کلن جنگ او جهاد هم اساسا دوه مخې لري لومړی مخه ده چې ټول بهرني ځواکونه باید له افغانستان څخه ووزي ټول بهرني ځواکونه دویم مخه ده چې په افغانستان کې باید یو اسلامي حاکمیت رامنځته شي او د دې دوه د مخو د پلي کولو لپاره د قطر هوکړلیک امضا سوی او دغه د عملي کولو لپاره ګامونه وچتوي اوس چې مذاکرات دي له یوې خوا جنګ ده بلې خوا مذاکرات دي زما په آن باندې د طالبانو لپاره مذاکرات دویمه گزینه ده نه اوله گزینه او هغوی له دغه دواړو پروسو نه دواړو لړیو نه د دوه جداګانه تکتیکونو په حیث باندې د یو واحد هدف د پلي کولو په خاطر چې هماغه اسلامي نظام حاکمیت او د بهرنیو ځواکونو وتل دي دغه د پلي کولو لپاره کار کوي امریکا هم دا غواړي امریکا بالکل امریکا سره ستونزه حل ده بیا نو وروسته په دې باندې خبره کوو چې د طالبانو په حاکمولو یا برلاسۍ کې امریکا څه اهداف دلته تعقیبوي څه غواړي دلته په افغانستان کې اوس یو لنډه دمه لرو دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو